مسلمان چې وي دې د مرګ نه نه یریږي چې د عقیده مضبوطه لکه مرګ شته حاصل راځي خو به یا مخکې یا وروسته نو که بنده په جنګ کې شریک شي نو که مرګ د الله د طرف نه مقدر وي نو مرګ به راشي او که نه مقدر نه به راشي خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ مشہور صحابی دی خالد ابن ولید مشہور صحابی صحابہ جرنیل قیادت بے کول رہنمائی بے کول خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ چکل بیمار شو بستر مرگ باندې پروت دے صحابہ کرام دا خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ عیادت و بیمار پرسید پار ورزی وقتن اللہ صحابہ کرام پوری چی خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ بستر بانے پروت دے جاری دستر کو مبارک انہیں اوخ کی بئیگی صحابہ دا خیال رہا تمنگر دا خیال رہا چرا تخکاری خالد دمرک نیری خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دمرکری وئی حضرت ول جاڑے کہ مرگ را روان دے نو دا مرگ نا خلاصے اسم نشتا چکل دا اللہ دا طرفنا کم وقت باندے مقرر وی مرگ اغا وقت برازی خلاصے ہوتے اسم نشتا توجہ خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کرام تجواب ورکی زما ملګرو د مرګ د یری د وجنه زما جړان دا نه د چګنی د مرګ نه یریګم سچ تاسو وای په دغه زما مضبوطه عقیده ده ماتم پته مرشتا زما ملګرو جړا مال په دې راځي ټول غزوات کې شریک شوی ما جنگون میں کڑی دی زماد بدن یو زیم دا سپات ندی چیا بپبان دا در زخم نی لگے دلے یاد غشی یاد نیزے بدن میں ٹول زخمی زخمی دے وزمن نشم پا مرکی زخب جنگ کی شرک دم دا شہادت دا تمنا پا بنیاد بانے ما خوب دا خیال کو جماعت شہادت ملوشی عمل کرو تیوی چیز جنگ کرو شہید نشو زبوس بخبل کٹ بوزی باندے مرا عجب لفظ دخل مبارک ناکو اموت کموت الحمار زخو بدا سمر مالک سنگجی او خرمری اغمری زمانہ مرگم داده شو چیز پا جنگ کی نمرم شہادت نملاوی کی پخپل کٹو بستر بانے مرم مال جنا پا دی باندے رہتی چه ولی ما تا شہادت میرا رہا دا صحابہ بدا شہادت تمنا ہو دار مسلمان لڑکے دا شہادت تمنا پکار دا بیل خبر دا چھ کل موقع ملاوی کی ملاو بشی کل نملاوی کی نبا ملاوی کی لیکن آرزو و تمنا و خیال کول پکار دی
सعد ابن خیثمه رضی اللہ تعالی عنہ دا پلار او زوی دی سعد زوی دی خیثمه پلار دی دا بدر جنگ دا پارا رسول اللہ علیہ السلام اعلانو کو دا بدر جنگ دا صحابہ کرام راجم کی دور دا سلے چی تعدادم کم دے ٹول ٹال 313 کسان تقریباً راجم دی حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہم راغی پلار خیثمہ ہم راغی پلار اوزوی دوارا پاس دی زوی وی زبا جنگ لزم و تکور پاتش پلارا پلار وطوی نبچیا تپاتش زبا جنگ لزم زبچوی یو قد بکور پریم بل سوچتا دینا نارینا یو کربلا دوارا پلار اوزوی پدی پاس دی صحابہ کرام ورطا فرمائی ولو کے پاس مکوے جگڑا مکوے مسئلہ جناب رسول اللہ علیہ السلام دیاؤں سے حضور پہ فیصلو رسول اللہ علیہ السلام تابلاروں دوی دوڑ لاڑا سعد بھی فرمائی دا اللہ محبوبا زمان دا شہادت تمنا دا زخوانم جد جنگ لار شما لار خیثمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے حضور زمشر ماں دا لکتے نوجوان دے کشر دے اس خدا دا مشروالی پوجہ مرتل زیاد نیرتے مقدر چکم وقفیہ کو برازی و ظاہری حیثیت زمادہ سیدے چھے مرد زیاد قریبے زمادہ خواہش تے چھے جنگ لگا لار و دے دوارا اصرار گئی یوم نقل آری رسول اللہ علیہ السلام ورد فرمائی قرآن دا دبو کچھ دا چاہ قرآن روت لا اغبلار شبل وپاتی قرآن دا دبو قرآن دا دیو قرآن دادے کے دلوین امروت سعد رضی اللہ تعالی عنہ امروت حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ دا بدر پا جنگ کی شرک شو کافران گندی صحابہ دیر مختصر جماعت دی سورل الصحابہ کرام دا بدر پا جنگ کی شہید شوی دی کافران گن تعداد کے شرک شوی دی او دا کافرانو چی کم غٹ غٹ خلق دے شہید اور مردار شوی ابو جہل اینڈ کمپنی دا غٹ غٹ خلق رسول اللہ علیہ السلام یوردے حرم مکی کی بمانز باندے ولارو دکاب مبارک خواگی دا اللہ پیغمبر بمانز باندے ولار دے ابو جہل عطبہ شیبہ وغیرہ گن کافران امراغلی دی تقریباً دا وقت کی دا ڈل اوہ کسان دی چوے قات رسول اللہ علیہ السلام بمانز ولار دے ابو جال دے خبل عمر گرتوی او خبر در تکو ما کچای دے مداری واغشتان و خبی تو خبر وی محمد صلی اللہ علیہ وسلم والار دے بمان زبان دے دغلت یو وخ دے یو قبیلے علال شوی دے یو قد دلاشی داغ اخلر کل میں دروڑی اور دا محمد الرسول اللہ علیہ السلام و بدن باندے دا سجدے پا حالت کی دی چدے پا سجدہ کروں
یو بدبخت پورته شو، عقبه ابن ابي معيط لاړه غلرې کلمې راوړل. کله چې رسول الله علیه الصلاۃ والسلام په سجده باندې پریوتو، هغه لرې کلمې د حضور علیه الصلاۃ والسلام په ملا مبارکه باندې کې د الله پیغمبر سر نه پورته کول شو، او دا کافران خپلو کې خال دي، ټوکې ورپورې کوي، استهزاء ورپورې کوي، او د ډېرې خندا د وجې نه حدیث پاک کې راځي چې داسې په یو بل باندې غورځېږي راغورځېږي. فاطمه رضی الله تعالی عنها د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام بچی راغله، پته ورته ولګېده چې کافرانو زما باباجي سره دغسې عمل کړی دی. د باباجي د ملا مبارک نه هغه ګندګي لرې کړه. د الله پیغمبر سر پورته کو، حضور به خیرې نه کوي او ورسره نه کوي. طائف کې ورسره څه وشو، لیکن د الله پیغمبر کو فرمائے اللهم اهد قومي فانهم لا يعلمون. الله ناپوهه دي هدایت ورته وکړه. لیکن دلته مسله د پیغمبر د ذات نه وه، دلته مسله د پیغمبر د ذات سره سره د حرم وه، د کعبې مبارکه مسله وه، مسله د الله رب العزت د یو عظیم عبادت د منځ وه چې هغې د منځ توهین وکړو، هغې د کعبې مبارکې توهین وکړو. نو که یوازې ځان وي د الله پیغمبر به خیرې نه وې کړی، د الله پیغمبر خیرې وکړی. اللهم علیک بقریش، د دې ټولو کسانو تعلق د قریش د خاندان سره، د نبی علیہ السلام د خاندان خلک دي. حضور خیرې وکړې، بیا یو نامه واغېسته، یو نامه چې کوم کسانو الله دا هلاک کا، دا هلاک کا، دا هلاک کا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام چې د کم کافر پنا مباندې ورته خیرې کړې وي، ما د بدر په جنگ کې د بدر میدان په مقام کې وکتل چې د بدر په جنگ کې هغه ټول مردار شو، د بدر د میدان په هغه کوی کې دا ټول وغورځول شو، هغې ته قلیب بدر وایي. که څوک درکې تلي ورته حج عمرې له چې څوک لاړ شي نو چې دا واقعات ورته معلومي، بیا له دغسې ځایونو د لیدو شوق کوي، نو کتلې مې وي. زه ورته تللی وم، ملګري م راسره وو، اچا چې به موږ ته هدایات راکول، هغې به هغه ځایونه راته ښودل، کوم کوی کې چې دی غورځولی وو د هغې نشان هم دی، د بدر یو لوی میدان، دغه علاقه بلکل داسې ریګستان غوندې علاقه ده، هواګانې تېزه چلېږي، دا شګې راولي سم د هغه شګو نه غرونه غوندې جوړ شوي. رسول الله علیه الصلاۃ والسلام چې د چا نامه اغشتې وه، الله ټول هلاک او مردار کړل او د بدر په قلیب کې پرېوتل، د بدر کوی کې وغورځول.